إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ډیرو معززو د دې علاقې شریفو اوریدونکو، زما نه مخکې زما قدرمنو ورونو محترم شیخ عاقل صاحب او شیخ عارف الله صاحب او انعام الله ورور ډیرې قیمتي خبرې هغې نه مخکې نورو علماو به هم کړي او هغوی هم وکړي. عزتمندو، ما چې کوم آیات ولوسته الله رب العالمین فرمایي زمانه ویریږي. انسانان د یو نفس آدم علیه السلام نه پیدا شو، هم د هغه نه د هغه زنانه بیبي پیدا شوه، او بیا د هغې نه موږ انسانان راخواره شو. لکه څنګه چې آدم علیه الصلات والسلام الله رب العالمین د خاورو پیدا کړ، داسې بی بی حوا هم د خاورو پیدا کولی شوه، خو حوا یې د آدم نه پیدا کړه، او آدم علیه السلام یې د خاورو پیدا کړ. یعنی زنانې د انسان نه پیدا کړه او انسان د خاورو پیدا شو. دا غی وجه دا و چې دا زنانه د انسان نه پیدا شو، د دې دواړو نوم کې فرق دی، یو ته نارینه وی بل ته زنانه وی، خو وینه یو ده، هډونه یو دی، غوښه یو ده، نسل یو دی، محبت به یو وي، او په یو بل باندې به حقوق وي. زنانه په دې وخت کې د نبی صلی الله علیه و آله و سلم د ارشاد مطابق د ډیری زمنګ په هر یو کور کې دا فیصدی ډیره شوه، نو دوی په موږ باندې د نارینه و نه ډیر حقونه لري. داسې نه چې دوی موږ پریدو، د دوی د تربیت، دوی ته د وعظ، دوی ته د بیان موږ اهتمام نه کوو. د قیامت په ورځ دا میندې، دا نونه، دا خویندې او دا ښځې په موږ باندې حق لري زموږ نه به تپوس وکړي.
زنانو په اسلام کې قرباني ورکړې دي. عظیم عظیم داستانونه تاریخونه دوی رقم کړی دي. که د اسلام په تاریخ نظر واچو نو اولنۍ مؤمنه بلکې اولنۍ مسلمانه ښځه ذات زنانه ذات جوړه شوې ده. دا خو نن زموږ زنانه مغرب یورپ او دې د دنیا ګندونو غافله کړلې. و زما میندو خویندو ستاسو نه ستاسو مسیر خطا که تاریخ در نه هیر که نه ستاسو تاریخ د سړو نه وړاندې دی مخکې دی. کله چې په غار حرا کې په محمد رسول الله علیه السلام وحی راتله رسول الله علیه السلام کور ته راغی اولنۍ وحی راغلې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم زنانه ته بیان کوي دعوت ورته ورکوي چې په ما باندې وحی راله. جبریل امین راغی د الله رب العالمین پیغام را تراک. خدیجه رضی الله عنها ایمان راوړي. کله چې هغه وفات شوه نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د خدیجه رضی الله عنها به ډیره تذکره کوله، ډیر صفتونه به وله کول. عائشه رضی الله عنها ورته وایي یو زنانه چې بوډۍ وه سره سره وښکي و وفات ته وتی ډیره یادې بار بار یادې. رسول الله علیه السلام ورته فرمایي خدیجه ځکه یادوم انها کانت و کانت. خدیجه د یادولو زنانه ده. ولی خدیجه یو ښځه وه په ښځو کې، څه کمال و پکې ښایسته وه، د ښایست صفت یې نه کوي، پخلی مزیدار کو هغې صفت یې نه کوي، کپړې مزیدارې جوړولې او ګنډلې وینځلې صفت یې نه کوي. صفت دا ده آمنت بی حین کفر بی الناس. خدیجه پست مرګ یادوم. ولی یادوم؟ د زړه نه مې نه وځي ځکه په ما یې ایمان راوړو. په هغه وخت کې ایمان راوړو چې ټولو خلکو په ما کفر کو. خدیجه د ایمان په اول صف کې ودرېدلې ده. دویم، خدیجه و واسطنی بمالها. خدیجه دسې زنانه نه وه چې د سرو هارونه والۍ او لاکټونه دای په بکسونو کې ږدل. نه، خپل ټول مال په ما په رسول الله قربان که په اسلام یې ولګو. زموږ زنانه لاړه شي د هغې ګاڼه او سره نوڼو ته نوسو ته پاتې شي، خو د دې په ګاونډ کې جومات لا کنډر دی هغه آباد نه شو. سره دې چا ته پرېغوستل؟ دا ډک بکسونه او الماری جوړې در نه پاتې شو، صدقه دې ونه کړه. تا په اسلام ومورې او خورې، وزما لورې څومره مال ولګو؟ تا له الله شته درکړي دي. د خدیجې صفت ولیکئ، وواستنی بمالها حین حرمنی الناس. خلکو محروم کړم، دی په اسلام مال ولګو. بل وصدقتنی، خدیجې زما خبرو ته رښتیا ویلې. نن رسول الله علیه السلام وفات دی و خدیجه زمان په هر کور کې خدیجه شته.
زما د هر لور د خور نوم به د مور په نقش قدم روانه شه آغستا مور خدیجه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تصدیق کئ نن ته خدیجه د هغې لور د رسول الله سنتو باندې ودرېږه د زوی په واده کې دا مه وایه چې دا مې پهلنی زوی دی او ډمامي او ډمتوب به پکې کېږي ته د رسول الله په سنتو ودرېږه د هغې تصدیق وکړه بچی منځونه ته پاسوه جبریل امین د رسول الله علیه السلام سره ولاړ دی جبریل ولاړ دی جبریل وزنانو تاسو خپل تاریخ وګورئ وای ورئ تاسو زموږ نه ډېرې مخکې ای جبریل علیه السلام نبی علیه السلام ته وایي زنانه را روانه ده تاله اوس ترکاری ورسره ده څوک د خدیجه به راځي خو چې کله راله فقرها من ربها السلام ومني خدیجې ته د الله د طرفه او زما د جبریل امین سلام ووایه تاسو هغه زنانه وی چې کله تاسو کې د نبی علیه السلام تابعداري وه په تاسو کې په اسلام فداکاری او قرباني وه الله ذات رب العالمین تاسو ته سلام را لېږه د جبریل غوندې ملائک تاسو ته سلامونه کول زما معزز ورونو او خویندو زنانه نن غافله ده یو بچی حافظ قرآن نشي جوړولی ولی وای بیا به څه خورو نن ته غافله شولې ستا بچي فرض منځونه نه کوي عالم دې ته جوړ نه کړي ته تاریخ وګوره ستا په شان زنانه وو د هغوی م بچي وو د هغوی م زړونه خوږېدل خو د الله د پاره د هغې بچي د هغې د سترګو په وړاندې ورونو ته وغورځېدل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د معراج په شپه په جنت کې روان دی خوشبوئی پیراله ما هذه الرائحه الطيبه وجبريل دا ښکلی خوشبوئی د کمې نه راځي هغه ورته وایي دا خوشبوئی چې په دې ټول جنت کې خورېږي دا د یو زنانه د بدن خوشبوئی ده د زنانه خوشبوئی په جنت کې خوره ده څنګه یو زنانه وه د فرعون په زمانه کې د فرعون د نوړو ماشتا ګمنځون کې وه ویخته به ول سمول ویخته ګمنځول شهزادګۍ ورسره ناستې دي د فرعون نوړه ګومنځ ته پرېوته ویویلې بسم الله بسم الله زموږ زنانه چې ماشوم رالی په یو سینې ته اچئ بسم الله ورته یاد هم نه ده کپړې بدلی بسم الله نه خبر هم نه ده په ترکاری او کټوی کې برکت ختم شولی هلته ځان ته ټلویژن لګولی دی او پیاز کټکی او ټلویژن سکرین ته ګوري هغه چې دی لګیا د کټوی لړی او سکرین ته ګوري ځان ته اف ایم لګولی دی ریډیو باندې ګانې بجانې اوري او سمسۍ په کټوی کې وایي وای رزق کې برکت نشته برکت خو تا تباه کوا دی لوزو د کم ځای نه به راشي ګومنځ ته پرېوته وایي بسم الله نو د فرعون نوڼه ورته وایي چې ته زموږ پلار یادې ولې فرعون ځان ته د رب ویلی و د ربوبیت دعوه کړې وه
هغه ورته وای نه ستا پلار بنده دی الله یادوم. وای زه پلار ته ووایم چې ته زما پلار ته رب نه وې، زما پلار د ربوبیت دعوه کړې ده او ته نه منې. هغه ورته وای ووایا زنانه ده د دې نه نه یاریږي چې ما به وژنې، په دې خبره خو فرعون د بني اسرائیلو بچي ووجل. فرعون خبر شو دا زنانه راوستله، ورته وای دا څه خبرې کې، رب څوک دی؟ وای ربي الله، رب الله دی، ته بنده یې، ته به مړ شې، ته نه وې، ته به نه یې. هغه ورته ډېر وعظ او نصیحت وکړ چې دا خبرې پرېږده، د دې خبرو نه واوړه، دې خبرو نه منې شه. هغه خو مؤمنه وه، د هغه زمانې مؤمنه وه، د دې زمانې مؤمنه نه وه چې لږ تکلیف راغی ایمان پاتې و لږه راشي خاوند ته وایي چې د هر ځای نه یې موږ له څه راوړه، غریبي پرې راشي وایي چې د هر ځای نه یې څه راوړه. فرعون ورته وایي واوړه د دې خبرو نه، وایي نه اوړم، مؤمنه ده، په الله باندې اعتماد دی، په الله یې ایمان دی. فرعون ورته وایي سزا دله درکوم، خو داسې سزا چې تا ته به پته ولګي. څلور یا پنځه بچي دي، یو یو به رانیسم او ستا په مخ کې به وجنم، خو وجل په کومه طریقه؟ وجل داسې نه، امره ببقره من نحاس، حکم یې وکړه چې دومره یو دیګ یو پتیله تیاره کئ چې لویه غوا پکې زیږي، یو غټ عظیم دیګ تیار شي، اوبه پکې ور واچولې، هغه اوبو ته اور بل کړه، هغه اوبه وایشېدلې، هغه اوبه وخوټکېدلې. فرعون ورته بیا هم وایي چې دې اوبو ته ګوره، دا اوبه اور دی، اور دا په اور باندې ایښی دي، وایشېدلې. یو بچی ولې راونیس د دې د سترګو په وړاندې، د ایشېدلو اوبو ته اچئ. زنانه ورته آواز کوي چې فرعون لی لکه حاجه، یو حاجت مې پیدا شي، یو ضرورت مې دی، خبره راله ومنه، یو درخواست. فرعون ورته وایي چې ته په دې وخت کې هر درخواست پیش کېزې منم. زنانه ورته وایي چې زما درخواست دا دی چې کله زه او زما بچی ته مړه کې په دې پتیله کې، په دې دیګ کې، په دې اوبو کې د هغوی هډوکي به پاتې شي، درخواست مې دا دی، زما هډونه او هډوکي او زما د بچو د جسم هډونه دا به په یو کپړه کې تاو کې موږ به ټول یو ځای دفن کې. ولې د دې سره دا سوچو چې سبا د قیامت ورځې نو الله به تپوس کوي چې تا څه قرباني ورکړې ده، نو ما ته به وایي څه دي ورکړي دي. الله سره د بچو ستا په در او دربار کې حاضر یم. فرعون ورته وایي دا ضرورت او دا خبره به دې ومنلی شي. یو بچی راونیو د دې د سترګو په وړاندې، اوبو ته ور واچو، په دې اوبو کې وایي د هغه د هډوکي تاو راتاو شو، غوښه ختمه شوه، ایشېدلې او ګرمې اوبه وې. دویم او دریم نمبر هغه بچی له راغی چې کم د زنانه په غیږ کې دی، شیرخوار دی، د پیو بچی دی، لا یې دا معصومه وړه ژبه نه ده ماته کړې، لا یې خبرې نه دي کړې،
زنان زان تا گوری بچی تا گوری خو بل طرف تا اللہ و ایمان تم گوری یا اللہ عظیم امتحان دے من صرف قصہ بیانو دا پا آغی زنانا تیرا شوی وا چه دا چا دستر کو پولان دی دا آغی یو یو بچے دا اللہ دا پارا گرمو ایشی دلو ابو تا او غرزولش دا پا آغی زنانا امتحانو چه دا چا دا غیگی بچے دا آغنم بر راغی دی ما شملا خبری نوی کنی زنانت آواز کئی اللہ گویا که خبری لانه دی کنی جمع ماتش و امه اقتهمی فا این عذاب الدنیا اهون من عذاب الاخره و موری ورطوب کذی عبوته پروامکو دا دنیا دا تکلیف دیر معمولی ده دا آخرت عذابون سختی دا دنیا ورون مرکیگی دا دنیا گرم او بیخیگی خود آخرت ور نمرکیگی. رسول اللہ علیہ السلام تا جبریل وی دا دا آغی زنانا او دا آغی دا بچو خوشبوی دا چی جنت کی روان دا زما خویندو میندو کلمنگ پزان حیران شو منگ لشرم راشی منگ سکڑی دی قربانی تاسو ورکڑی وی تاسو عزویمی عزویمی لوی لوی قربانی تاسو ورکڑی وی ام سلمہ رضی اللہ عنہ دا یوی خاوند ابو سلمہ رضی اللہ عنہ ہجرت کئی دغیگی او بچے ور سرد سلمہ کلچ ہجرت شروش کافران راوتل لار او تونی ولا د زنانه رونه رالا د زنانه خپلوان او رونه دی سڑی توی ابو سلمتا چه زمانگ دا خور بزان سره نبوزی پا پردی وطننو بے گرزه تا خوزیزا خو منگ پلا خور حجرت تا نپریدو ارونو خور بند اکلا ایسار اکلا دا سڑی ارونو تربوران رال ویویل چه تاسو زمانگ دا دی رور سر زنانا نپریدی نو بچه خود پلاری را کئی دا بچه زمانگ دی ام سلمہ وی زمان ما شم زویو پا غیق کی دا سڑی رونو راخکا ما نور کو پر اخکلو راخکلو کی دا غلاسوت وڑو کے ما شم بچے رانو آخست خاوند لار زبات شم خولت براوتلم هر اورز سحر نتر ما خاما بمی جڑلی یو کال ما جڑا وکڑا خاوندم جداش یو دا غیگی بچه وغم لاره کال پس زمان یو خپلوان یو سپنگیر روانو ما جڑلی راغ زمان رونو تا غصش چه دا مسکینی نسق واری فرقتم بین زوجها و بین ولدها تاسو دا دین خاوندم جدا که زویمو تی جدا که وی ما تا می رونو اجازت را که چه هجرتو که زلالش رونو کافر و سوک را سرت للم نه تنعیم ترا ورسی دلم عثمان ابن طلحه ابن ابی طلحه اگر اصرا ملاو شک کافرو وی را توی چر تزی وی ما ارتوی المدینی تزم هجرت کوم وی را توی ستاغون دی زنانا او پا دی لارو پا دی زنگلو با یوازی زی زدر سر مرگره کیگم یوازی مزا دا زنانه فرمایی دم را حیاناک انسان ما نولی دلی پا طول لارا دا دسنف دا خبرو چی اوخ بی کینو چی دمکو و پاسو بی ولیزا چی زو تا
تر مدینه پورې ما سره یو خبره ونه کړه زه مدینه منورې ته ورسولم ابو سلمہ زما خاوند یو ورځ کور ته راغی خوشاله وای ما ورته ویل څنګه خوشاله وای نن مې یو دعا زده کړې ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه هغه فرمایي چې څوک دا دعا ووایي د مصیبت په وخت کې چې الله په دې مصیبت کې اجر راکا او د دې نه ښایسته بدله راکا الله به د دې مصیبت او تکلیف نه غوره عوض ورکوي هغه دعا ما زده کړه ابو سلمہ په احد کې زخمی شو زخمونه و نښه کېده رسول الله علیه السلام حاضر و د ده نه سا وتله وفات کېده محمد رسول الله علیه السلام د ده سترګې په خپلو لاسونو پټې کړلې جنازه پې کوله ابو سلمہ باندې جنازه کوي یو تکبیر دویم یې وویل دریم څلورم پنځم نه تکبیر یې وکړه په جنازه کې صحابه ورته فرمایي نه تکبیر و هغه ورته وایي رسول الله علیه السلام چې ابو سلمہ رضی الله عنه د زرو تکبیر حقدار خو ما په نه تکبیر وکړه ولی په اسلام کې قربانی ورکړې وه د ده زنانه قربانی ورکړې وه زما خویندو میندو که ستاسو علمي تاریخ که ستاسو د زهد تاریخ که ستاسو د قربانیو تاریخ وګورې کتابونه پې ډک دي په اسلام کې د شهادت جام اول زنانه نوش کړی دی سمیه رضی الله عنها اول شهیده فی الاسلام د اسلام اول شهیده زنانه جوړه شوې ده خو و زنانه و زما خویندو میندو نن د دې ټلویزیون د وجې نه نن د ډش او د کیبل او د نټ د وجې نه موږ زموږ زنانه مغرب یورپ امریکا غربي معاشره ګمراهۍ ته راکاږي په څه نامه د حقوق نسوا د زنانو د حقوقو په نامه کله د 8 مارچ ازادي مارچ عورت مارچ په نامه زنانه دومره بې حیا کړې چې راووتې او ویویل میرا جسم میری مرزي زما بدن دی خوښه زما ده چې لسو سره میلاویږم که سلو سره میلاویږم یو وخت کې زناور راووتل زمري او لیوان او شرمخان لارې بندې کړې احتجاج یې وکړ ولې وایي د دې ګډو چیلیو سره ظلم دی مالکانو د شپې هم تړلي دروازې ورپسې بندې کړې نه پرېږدي د ورځې هم ورسره مالک روانې سپی ورسره روانې څوکیدار ورسره روانې موږ د ګډو چیلیو په حق کې مظاهره کوو دا دې لیوانو شرمخانو زمرو مظاهره کوله نو چې کله ګډې او چیلۍ آزادې کړلې نو هغوی د خپلې حملې دپاره آزادولې ځکه چې بندې وي مالکانو ساتلې دروازې ورپسې بندولې دې زناورو ویلې دې ګډو سره ظلم کېږي آزادي نه ورکوي همدقه د مغرب زناور لګیا دي او نن چغې وایي چې زنانه له حقوق او زنانه له ازادي دا شرمخان او لیوان دې له ازادۍ چې حملې پې وکړي چکونه پې ولګوي عزتونه وله تار تار کړي ستا د مغرب د یورپ او د دې کفارو ازادي دا ده چې یو زنانه زه د کفارو نه یادوم زه د خپل وطن مسلمانه زنانه چې د لاهور د پیښور نه لاهور پورې کراچۍ پورې فیصل آباد پورې ګجرواله پورې یوه زنانه په بس کې کلینډره ده او د 3548 کسانو خدمت کوي دا زنانه چې د لاهور نه راشي د پیښور په اډو کې به شپه کوي
دا د لس زره روپو دپاره د څلوېښتو کسانو نوکره او څلوېښت واړه نظرونه په دې بس کې دې ته ګوري. دا د بس هغه سر او دې سر له اوبه ځغلی پیپسي ځغلی بسکټ وړی. دا د مغرب ازادي وه چې ښځې لی ورکړه. مغرب دا ازادي غواړي چې دا زنانه چې په کور کې څلور پنځو بچو خدمت کوي د دې نه را وباسه په سکول کې ټیچره که. ولې د پیسو دپاره د پردې ماحول نشته د چالیس او تیسو کسانو پوزې پې پاکۍ. دا ازادي ده. دا په دې جازونو کې ایر هوسټس نوکران یې کړلې او د چار سو تین سو کسانو خدمت کوي دا زنانه او د هغوی نظرونه پې پرېوځي او دا ورته سویلی نشي که هغوی هر څه وویل. دا ازادي وه د مغرب. ستاسو له دا ازادي درکوي چې زنانه د هغې ویښته نمایش وشي. دی چې بوټان خرڅوي ستا په مخې خرڅوي د بوټانو په دوکان فلیکس او ساین بورډ به لګوي د زنانه تصویر پې ورکوي. دا تا د پیسو دپاره استعمالوي. دا د ده ازادي ده. په ماچس ډبي د پنځو روپو په شیمپو باندې د زنانه تصویر ورکوي. ولې؟ چې دې ته خلک را مات شي په تا پیسه ګټي. نن پالټیانې لګیا دي نوڼه او خویندې سیاست ته را وباسي. ولې؟ سړی فیل شو ناکام شو. د زنانه ته خلک ډیر متوجه کیږي خلک ولا راځي. نو د غرب د مغرب ازادي دا وه چې یو مسلمانه زنانه هغه ډمه جوړه شوه هغه د زرګونو کسانو مخې ته په سټیج ګډه شوله. دا د مغرب ازادي وه. دا د یورپ ازادي وه. دا د دریو څلورو کالو ماشومانې چې څوک نه معاف کوي آیا روز هر ورځ زمونږ په وطن کې په میډیا واقعات راځي چې هلته ماشومې سره هلته ماشومې سره. دا د دې یورپ ازادي وه چې په دې ټلویژن یې ډرامې چلولې او اوس هم چلی. د هرې ډرامې ټوله خلاصه دای چې چل ښی چې پردی زنانه ځوانه څنګه به تختی د کوره به څنګه را وباسي. نو خویندو میندو الله رب العالمین تاسو ته یو زینت درکړی دی حیا. د خپلې حیا خیال وساتئ. رسول الله علیه السلام حدیث فرمای هغه چا ته الله د رحم په نظر نه ګوري چې پینسی د ګیټیو نه لاندې. ام سلم رضی الله عنها تپوس کوي کیف تصنع النساء بذیولهن. زنانه به د دې خپلو لمنو او پرتګونو سره څه کوي؟ دوی به مچتی. رسول الله علیه السلام زنانه ته وینا تاسو به پینسي پرتګونه دا به یو لیشت د ګیټیو نه لاندې ساتئ یرخین شبره. هغه ورته وایي یا رسول الله اذن تنکشف اقدامهن. چې خپه اوچتی بیا خو یې خپه ښکاري. رسول الله علیه السلام ورته فرمایي زنانه دي یو گز کپڑا په خپو کې خاورو کې راکاږي سوری بشي وبشلیږي خپه به پټی زړه بشي ګنده بشي خو چې ستا د حیا والا خپه څوک ونه ویني. زمونږ مور عائشه رضی الله عنها فرمایي کله چې رسول الله علیه السلام وفات شي په کمره کې دفن شي زه به ورتلم ما به ویل خاوند مې دی کله برقه لوپټه شته او کله به نه وه. ولې؟ یو قبر بیا ابوبکر وفات شي. د ابوبکر د وفات نه پس به بیا هم ورتلم ما به ویل زوجي و ابي. یو مې خاوند دی بل مې پلار دی. خو چې کله عمر وفات شي عمر یو نیک انسان عمر فی الجنه عمر جنتی دی. رسول الله علیه السلام د ده په باره کې فرمایي عمره ته چې په کومه لاره روانې او شیطان خبر شي الا وسلک فجا آخر شیطان دا لاره تا ته پرېږدي او تختی به که زما نه رستو نبی وې نبی نه راځي
خو بل فرس که نبی وی عمر به نبی وی دا عمر چه دفن شو زمنگ مور عایشه فرمای دا عایشی ایمان تا وګورا او دا عمر مقام تا وګورا وی دا دا قبر لچه بزورت لم الا مشدودتن علی ثیابی حیاء من عمر ما با کپڑی دا زان نا پورا تاوی کروی زان او مخبا می پلتو والی دا عمر دا قبر نا حیاء راتلا و مسلمانی خوری اموری دا پنزو سروپو بنگلو دا پارا ستا دا حیاء والا لاس دیتا بل دکاندار والی بنگلی ورا چای دا لسروپو سبزی او ساگو دا پارا تا دا بل چا سر ودری دلی حیاء دی لارلا زما معززو د خپل لباسونو خیال وساتو. رسول الله علیه السلام فرمای زما د امت هغه زنانه جهنمیانې دي او څنګه جهنمیانې د جهنم خوشبویي په حرام د جنت خوشبویي په حرامه ده. نساء کاسیات عاریات هغه زنانه جهنمیانې دي ورته ځي. المتبرجات اغه زنانه چې ډول کې بهر راوزي کپړې ښکاره کوي مخ ښکاره کوي. المتخیلات په ناز رواني هن المنافقات دا منافق دي اگر چې په لاس کې تسبیح نیولي. زنانه د جامو سره بربنډې ولي کاسیات عاریات کپړه ده خو نری ده لوپټه ده ویښته پکې ښکاري لوپټه ده غال او مرای په تخکار کاسیات عاریات جامو سره بربنده ده. دویم لنډه جامې اچي دریم تنگی فټ پاجامې جینز دا اچي. دا زنانه رسول الله علیه السلام فرمای د جنت خوشبوئی په حرامه ده. بس الله ته توبه وبس خپل کپړو جایزه والو چې دا نری دی دی که زما غوګونه ښکاري زما پکې ویښته ښکاري دا تنګې دي دا لنډې دي دا فیشن نه دی دا بې حیایي ده. زما معززو خبرې ډېرې وي وخت کم دی. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر